خیبر پختونخوا اسمبلی اپوزیشن غراکینو ته د ترقیاتی فندونو نشتواله له وجې اپوزیشن ممبرانو لخوا وزیر اعلی هاوس مخه کې درنا احتجاج کې ان پی جی وای نون لیگ او پیپلز پارټي غړي شامل د وزیر اعلی او د صوبایي حکومت خلاف ناربازي قبایلی ضلعو سره تعلق لرونکي د صوبایي اسمبلی غړي هم شامل دو مرکزی حکومت خلاف د اپوزیشن جماعتونو لخوا سلا مشورې روانې نن د رهبر کمیټې اجلاس طلب حکومت خلاف د اپوزیشن مشترکه لایا عمل خپلولو لپاره د نوې پلان جوړولو امکان ټول ملک مختلفو سیمو کې روان جی وای پلان بی باندې هم غور کولی شي چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال وائی چاہتا ڈیل ڈیل یا نہ این آر او ورکو بی آر ٹی منصوبہ کے نیب دا کرپشن الزامات و پلٹنے کا بلغواڑی ولی پا بی آر ٹی منصوبہ باندھے دا کار جاری ساتلو دا عدالت سٹیرا منصوبہ مکمل کے دونوں پس با دا کرپشن پلٹنے کا ولیشی کال دو زرا ولسم نہ تردید ما ملک دا کرپشن حس یوگا یو میگا سکینڈل مختن دے راغلے د خزانه پخوانی وزیر اسد عمر یو ځل بیا کابینې ته انټری اسد عمر د وفاقي وزیر منصوبه بندۍ په حیث صدر هاوس کې د خپل وزارت سوګند پورته کړی دستوري تابع صدر هاوس کې صدر عارف الوی په مشرۍ کې تر سره صدر پاکستان د اسد عمر نه سوګند اخیسته نواز شریف بار ملک ته علاج لپاره د ایر ایمبولینس په ذریعه قطر سر خار دوهې ته رسېدلی نواز شریف د جاتې عمره نه ایر ایرپورټ ته ایمبولینس کې تللی و پخوانی وزیر اعظم د علاج په غرض برطانیه ته ځي نواز شریف سره د شهباز شریف په شمول اووه کسان ایر ایمبولینس کې موجود نوموړي ته لاهور های کورټ لخوا څلور هفتو ضمانت میلو شوی د نون لیگ رهنما پرویز رشید وای د ولس دعاګانې نواز شریف سره دي نواز شریف د عدالت په اجازت بهر ملک ته علاج په غرض لاړو په عدالتي فیصله نیوکې کوونکې د عدالت توهین مرتکب کیږي د ملک حکام لپاره د نواز شریف ډیر لوی خدمات دی ولس د هغه په دعاګانو کې یاد ساتي د نواز شریف ویژن او تر نظریاتي سیاست به دوامداره ساتلی شي د نون لیگ ترجمانه مریم اورنگزیب وای نواز شریف با علاج مکمل کې دو نه پس پاکستان ته په فوري توګه راتګ کوي هغه د علاج په غرض بهر ملک ته لاړو د نواز شریف په بیماری مخالفین سیاست کوي کم چې افسوس ورده د وزیر اعظم لپاره د اطلاعات او مشیره فردوس آشکبان وای امید لرم چې نواز شریف با پاکستان ته زر واپسی کوي کم نه پچ با ټول مقدمات سره مخ کیږي وزیر اعظم عمران خان د خپل طرز عمل نه د انساني احترام او د قانون سرلوړی نوې مثال جوړ کړي په جیلونو کې بند قیدیان ته هم د نواز شریف په شان سهولیات ترلاسه کېدل پکار دي که نواز شریف واپس رانغلو نو تلت سپکاوی به وي زه د نواز شریف د واپسۍ ډېر کم امید لرم وفاقي وزیر فواد چودھری پریس کانفرنس وای د لاهور های کورټ فیصلې خلاف سپریم کورټ کې اپیل دایر کول پکار دي وفاقی کابینه اجلاس د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې اسلام آباد کې روان غونډه کې ملکی معاشي صورتحال او نورو مهمو چارو باندې غور کولی شي زریو مطابق کابینه اجلاس کې د نواز شریف بهر ملک ته تګ او های کورټ فیصله سپریم کورټ کې چیلنج کولو په اړه باندې به هم غور کېدو امکان وزیر اعظم عمران خان د ټویټ د لارې وایي ملکی معیشت په صحیح ډګر روان شوی د هغې میوه هم را روانه ده پاکستان کرنټ اکاونټ خساره تېرو څلورو کالو مقابله کې نن په غوره پوزیشن ده اکتوبر 2019 میاشت کې 1.5% برآمداتو کې اضافه ریکارډ شوی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا د ایران په سرکاري دوره سپه سالار د ایرانی فوجي قیادت سره لیده کاته سیکیورټي صورتحال په اړه د خیالونو بدلون جنرل باجوا د اعلی ایرانی ځواکونو چارواکو سره د خطې په سیکیورټي صورتحال علاقایي امن او پاک ایران سرحد باندې سیکیورټي مرستې په اړه خبرې اترې آی اس پی آر ونه
اعتصاب عدالت په خوانی وزیر اعظم شاهد خان عباسی ایل این جی کیس کې په جوډیشل ریمانډ کې درې ورځو توسي عدالت کې د کیس سماعت جج محمد بشیر کړی په خوانی وزیر اعظم شاهد خان عباسی وایي حکومت نواز شریف ته څه قسم ریلیف نه دی ورکړی علاج لپاره بهر ملک ته تلل د نواز شریف حق و نواز شریف بهر ملک کې ایسارېدل والا نه دی هغه به ډېر زر ملک ته واپس راشي د غداري کیس د پخوانی صدر جنرال پرویز مشرف خلاف د غداري مقدمه کې سپریم کورټ لخوا فیصله محفوظ جنرال مشرف حوالی سره د غداري کیس فیصله په 18 نومبر اورول شي د وزیر اعظم عمران خان خلاف پی ٹی وی او پارلیمنٹ حملو کې سنا اسلام آباد راهګری مخنیوي عدالت لخوا د وزیر اعظم عمران خان په پی ٹی وی او پارلیمان حمله کیس کې د بریت په درخواست فیصله محفوظ دسمبر په 15 نیټه به د کیس اورېدنه کولی شي مقبوضه کشمیر کې د هند جبرتري دمه دوامدار هندي ځواکونو معاصره کې ټول وادي د ریل منظر پیش کوي کرفیو لاکډاون له وجې د ژوند هره شعبه تباهي سره مخ هندي ځواکونو تازه ظلم لړۍ کې یو شمېر کشمیریان ژوبل نړیوال ورولي د هند جبرمنې کولو کې ناکامه خیبر پختونخوا کې ډینګي حمله دوامدارې ډینګي شمیره شپږ زره نه اوړېدلې ټول ملک کې ډینګي شمیره یو کم 500 زره پورې ریکارډ ډینګي مرض له وجې د دمه ټول ملک کې درې سوه پورې مرګونه شوي ټول نه زیات کیسونه پنجاب او پختونخوا کې ریکارډ پنجاب ضلع قصور کے افسوسناک ٹریفک پیخا نتیجہ کے پنجے کسان مڑ سلویخت جوبل جوبل کسان ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال قصور تا منتقل دبا سے جوبل کسان و حالت تشویشناک ایران کے دے پیٹرول قیمتوں کی 50% اضافہ لوج اولس پر سڑکوں احتجاج کبھی احتجاج لوج اولس او پا پولیس ترمن جانے خطے نتیجہ کے سلویخ کا سامڑو یوش میں روبل پولیس لخوا پلوی کر گرفتاری ہم شوی قومی کرکٹ ٹیم ہیڈ کوچ مصباح الحق دویم سپیل کولو سره د عمران خان سینئر گرفتار کې واضح حکم راغلی پیسر ډېر لوی محنت کړی کم له وجې چې فارم او فټنس کې نمایاں بهتری راغلی او د فلمونو مینوال لپاره خوشحالی خبر ایڈوینچر نه ډک تھری اینیمیٹڈ فلم سپائس ان ڈسگائز ٹریلر جاری فلم روان کال دسمبر کې سینما گانو خلا جوړیږي